کم از کم زه دې عوامو ته دا خواست کوم چې ولې دومره مړی تاسو ولې تاسو دشوی. نن دا خلکو د دې زه د دوی نه دا خواست کوم چې خدای ته وګورئ روزه او د دې قوم تپوس وکړئ د ځان تپوس وکړئ. سوره کې ناستی د سنه نه خبرېږي چې د موږ سره څوک دا ظلم کوي. کم از کم زه دې عوامو ته دا خواست کوم چې ولې دومره مړی تاسو ولې تاسو دشوی. دا خو هغه قوم دی چې د دوی سره به یو ذره زیاتې وشو نو په دې روډونو به ځای نه و د خلکو. نن دا خلکو د دې زه د دوی نه دا خواست کوم چې خدای ته وګورئ روزه او د دې قوم تپوس وکړئ د ځان تپوس وکړئ چې د کومې پرودیو د هغې پورې به دا خلک په مخ پې ګرځي پې به راباندې ږدي د پاسه به راباندې ګرځي او دوی ته به پته نه لګي چې موږ د چا د پاسه ګرځو. کم از کم د دې قوم د پاسه ګرځي. او نن یو غریب سار چې روزي د دیاړې په نیت باندې هغه په روډونو باندې ماښامه پورې وګرځي هغه ته دیاړې میلاوړه شي اتش لاس کور ته لاړ شي د هغه بچي په تمه وي چې موږ له به اوړه راوړي موږ له به غوړي راوړي او هغه غریب تش تور لاړ شي د دغې غریب نه تپوس وکړئ چې د هغه نن څه حال دی. دی ته خو پته نشته په کمرو کې ایسې دي په ګاډیو کې ایسې دي د خوړلو سکلو کمی نشته د نوکرانو چاکرانو کمی نشته. دوی ته څه پته لګي چې نن په غریب څه تیریږي غریب زما زما نه تپوس وکړئ چې زما کره اوړه شته او که نشته که وړي نو غوړي نه وي که غوړي نو زما کره مالګه نه وي چې مالګه څومره ارزانه ده. نو زه دا ریکوست کوم چې کم از کم په دې قوم باندې رحم وکړئ خدای ته وګورئ خدای له به جواب ورکوئ سبا دا غریب یوازې نه مري تاسو به مرئ. زما دې په خدای قسم وي که تاسو پاتې شوئ نه پاتې کېږئ تاسو به دا کرسۍ بچ نه کی تاسو به دا ظلم بچ نه کی تاسو به دا پیسې بچ نه کی. آخر لږ سوچ د شپې لږ ځان سره وکړئ که دروازې سره ټایم نه وي نو د شپې سوچ وکړئ او لږ په دې ګریوان کې وګورئ چې سبا به هغې رب ته ودرېږو چا چې دا نظام جوړ کړی دی او دا نظام چلی هغه ته به څه جواب ورکوئ. زه صرف د ټرانسفارمر مسله نه اوچتوم زه د دې ټولو مسلو دپاره ریکوست کوم چې د غریب ټولې مسلې دې حل شي او که نه حل کېږي نو دوی ته پکار دي چې دوی کور ته لاړ شي. نن د دې قوم یو مشر یو وزیر اعظم یو وزیر اعلی دومره دروغجن ثابت شو چې سار خبره وکړي ماښام ترېنه واپس شي چې ماښام خبره وکړي سار ترېنه واپس شي سار ووایي پلانې شېبه ارزانېږي ماښام موږ واورو چې خو ګران شو. آخر دا دې قوم مشران چې دومره دروغجن شي دی به خدای له څه جواب ورکوي او دې غریب قوم له به سبا څه جواب ورکوي د دې ټولو به لاس وي او د دې به ګریوانونه وي د دې په ګریوان کې خو به موږ ته ځم میلاوړه شي چې موږ د دې یوې بټلې ته ځان ورسوو. دومره خلک به په دوی پورې نښتي کم از کم دوی ته دا سوچ پکار دی چې د دې غریب سره نن څه کېږي او